درون صاحب خبرونه ډیر قدرمن دونکو سلامونه نیکلم منه په دې هله چې روغ جوړ خوشاله واسته نصرت الله ساحل نن بیا راغلی د خیر راپور لپاره د کابل خار ارزان قیمت سیمه ته دلته نو د سبزی مارکیټ ته راغلی د سبزی فروشانو سره به خبرې اترې ولرو د دوی سره به ټوکی ټکال ولرو خیر راپور هم را سره تر پای وګورئ سلام ورجوړې خو خیر او طبیعت خدا ډیر مننه ژوند د استاذ نو وای جانا د ترکاری کې څو ډول د افغانستان ترکاری او څو ډول د خارج نه راځي د څه وای چې یو درې سالور د خارج نه راځي نو ټول د افغانستان نه کوم یو د خارج نه راځي خارج نه لیمبو راځي ادرک راځي وګ راځي لیمو ادرک وګ دا لیمو په ترکاری کې راځي که په میوه کې دا هم ترکاری کې راځي هم میوه کې او لیمو نارنج نارنج هم دغه سیونیس نه باید یو ډله کې راشي دواړو کې را نشي ته خوستا خو نه مسلک نارنج سبزي کې راځي او لیمبو میوه او سبزي کې راځي نه دواړو کې باید را نشي یو کې وای یو کې راشي سبزي کې ونی سن نه زه خو سبزي کې نه نسم چې تش کې راځي خپل اصلا میوه ده که ترکاری ترکاری ده ترکاری ده هغه رومي ده چې هم میوه ده هم ترکاری ده رومي ها تا ډیر مننه ژوند دې ډیر وس ژوند دې وس ډیرو قدرمنو لیدونکو یو ګران دوست دی دا همدلته سبزي فروشي لري ترکاري فروشي دی سره به هم خبره ترې وکړو سلام رو السلام علیکم ورو جوړې خیرت دی ښي ډیره مننه ژوندی اوسه ستاسې نوم ګلاب ګلاب جان ګلاب څومره وخت کېږي دلته تاسې د سبزي فروشي لري ما دا درې کاله شوي دغه ځای ما د دوکان نیولی ده ښه دوکان کرای دی کرای دی دلته څو کراګانې څو دي څو کرا ورکوي څلور زره کرا زه ورکوم څلور زره کرا ورکوم هفتې زره روپۍ څلور هفتې نو څلور زره روپۍ ښه کراګانې میاشت کې اخلي که نه هفتهګي نه زما دغه څلور دوکان نشي دا موقتي دي دي هفته په هفته اخلي هفته زه روپۍ اخلي من پنجشنبه پنجشنبه ښه ډېر څلور دوکانونه لري کاروبار دې ښه دی د ورځې څو ګټي الحمدلله شکر دی بس په دې ساعت باندې ناشکري به نه کړو نور د وطن حالات دي بس په دې ساعت م شکر چې دومره موږ ته رسیږي یو حلال رزق پیدا کړو ښه او سهار څو بجې راځي یو مارکیټ څو بجې خلاصېږي مارکیټ خو خلاص یو ټول راځو موږ سهار مونځ کوو بس منځ نه وروسته راځو بس ماښام ماخصن ما راځم پورې د ورځې ودنه ویل د ورځې څو روپۍ کاروبار کې مرد لی شکر دی بس 300 400 داسې ورځ راشي 1500 شپږ سو 2 300 خو کوي 300 پورې کې الحمدلله شکر دې سره باندې کنه ډیر مننه چې موږ ته وخت راکو خو وخت نه هم خو وخت لري تاسو چې موږ سره علي ډیر قدر مونږ له دوم کې بل ګراندوز دام سبزی فروشي لري سلام ورو جوړي وعلیکم السلام اول د تلویزیون ټول اوریدونکو ته سلام علیکم او خدمت تا نه ډیره مننه ژوندې اوسې نوم دې څه دی سید ګل نو څومره وخت کېږي دلته سبزي فروشي کې ته تقریبا یو کال یو نیم کال کېږي په دې مارکیټ کې اوسې یو کال یو نیم کال دوکان خپل دی دوکان مې خپل نه دی کرا ورکوم کرا ورکوي د ورځې څونه کاروبار کې ماشاءالله ډېر ښه دوکان جوړ کړی دا رقم څه هره سبزي پکې شته یعنې ته باور وکړه د دوکان کې چې سودایي مثلا څه دی سودا ته وګورې نو هغه خامخا ګډوډ کېږي موږ چې سهار راځو دا مڼه ولې د چا کې وس نشته چې څه واخلي هر څه د خپل په ځای باندې لاس یې خوړلی نه دی ماښام پورې که نه هر څه ګوره خپل دا کې چېرته یو څوک یو شی واخلي خامخا نو دا خوځېږي همداسې پرتې ګډوډېږي که نه همداسې ورته ناست یاست ایران ایران ګورو نن د کیږي سبب کیږي دولت خو هیڅ غم نه کوي مات خدای مهربانه ده خو به شدي ترکاری کې څو دولت ترکاری زموږ خپل وطن ده والله نشته ده دغه چې اکثریت شاید موږ د خپل وطني کې چې ته دونالک جنجال ورشي لارې بند شي به تر کوي ولات د پاکستان نه راځي د ایران نه راځي قیمتونه هم ډیر لوړ کیږي نو په دې کې ته موږ هم ضرر دی او د خریدار هم ضرر دی مشتری هم ضرر دی ته نه ډیر مننه پرسته کې تاسو پیغام اورو پیغام اورو پیغام داسې دی چې دولت دې د بیچارهګانو غم وخوري دا خو دا رقم دنه کیږي هر شی چې راوړي بس پانده وکې مثلا دی وایي ډالر پورته لاړو ډالر کته دا خو د خپل د افغانستان تولید کوي مثلا په دا باندې ډالر پورته لاړو نه خلک بیچاره دي والله موږ هم ایران ډالر پورته هر چی د ډالر پورته تړلی خو دا ډالر او دا دغه د موږ سره لري کی دا خو بیخي بیخي تر ډیر مننه هل ګور دا ټول کرا چوانان دي دا غسه چې شي دي هیڅ شات لاس نه دی خوړلی کومره یې نه دی بلا تو سی مینه ای چی لاس خوړل نه دی فزای دی چا واس نه رسیږي چا زور نه رسیږي ورو ډیر مننه ژوند دې
خانو ډیر قدرمن لیدونکو دا زمونږ د نن ورځې خیر راپور چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې کو تر بل لا پوره تاسو کولای وخون کې خدای سپارم الله مو ملشي.